بسم الله الرحمن الرحيم په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی کوم مجتبا سلطانی د اس ال ام اس یا سبا لرننګ منیجمنت سیستم د سټوډنټ یا محصل برخه کې ستاسو ملتیا کوم د سبا د لوړو زده کړو موسسې د کمپیوټر ساينس او اقتصاد پوهنځیو د ټولو محصلینو لپاره الریډي اکاونټس کریټ شوي دي نو د دې لپاره چې محصل څه ډول خپل کورس جاین کړي او ټول هغه کانټینټس چې د استاد لخوا و محصلینو ته آماده شوي دي هغه څه ډول اکسس کړي او ورڅخه استفاده وکړي نو موږ به په دې ریکارډ کې ور باندې مفصلا بحث ولرو. د محصل لومړی کار به دا وي چې نوموړی به د خپلې مربوطه پوهنځۍ څخه خپل یوزر نیم او پاسورډ ترلاسه کړي. د هغې نه بعد به نوموړی راشي براوزر کې به اس ال ام اس .saba.edu.af سرچ کړئ. د دې لپاره به یوه صفحه اوپن شي په کومه کې چې ټول هغه کورسز یا مضامین شتون لري چې په سیستم کې وجود لري یا د ادمین لخوا څخه و سیستم ته اضافه شوي دي. نو محصل به سمپل راشي او په لاګین آپشن باندې به کلیک وکړي او خپل اکاونټ ته به داخل شي. زما سره د یو محصل یوزر نیم او پاسورډ وجود لري، زه به هغې اکاونټ ته داخل شم. لاګین باندې کلیک کوم. کله چې یو محصل خپل اکاونټ ته داخل شي دته به په دې ډول باندې یو پیج اوپن شي. نوموړی خپل یوزر نیم دلته لیدلی شي، تر څنګ یې که چیرې د ده د پروفایل ایمیج د ادمین لخوا سیټ شوی وي هغه هم کولی شي وویني. محصل کولی شي یوه د دریو لنګویج څخه استفاده کړي، پښتو، پارسی او یا هم انګلیسي لنګویج. د هغې نه علاوه محصل کولی شي خپل پروفایل اپډیټ هم کړي. سمپل راځي په پروفایل باندې کلیک کوي، دلته خپل پروفایل لیدلی شي، د ده ایمیل ادرس او بعضې نور محتویات. نوموړی که چیرې وغواړي خپل اکاونټ اپډیټ کړي په ایډیټ پروفایل باندې کلیک کوي او خپل اکاونټ اپډیټ کوي. د هغې نه علاوه بله مهمه موضوع چې دلته باید یادوور شم میسج سیکشن دی. په میسج سیکشن کې محصل یوازې کولی شي د خپل استاد او خپلو همسنفیانو سره، هغه همسنفیان چې د ده سره دې کورس ته جاین شوي دي، د هغې سره میسج وکوي. اوټسایډ د دې څخه د نورو مربوطه یوزرانو یا هم محصلینو سره چې نورو کورسو ته جاین شوي دي، د هغې سره نوموړی رابطه نشي کولی. ولې د دوی اکټیو سټیټس نوموړی لیدلی شي. هغه که چیرې آنلاین یوزرز سیکشن کې موږ وګورو، کوم یوزران چې الریډي آنلاین دي هغه ټول نوموړی کولی شي وویني. دا چې محصل څه ډول هغه محتویات اکسس کړي یا هغه کانټینټ اکسس کړي کوم چې د استاد لخوا د ده لپاره آماده شوي دي، هغه ټول په کورس اوورویو سیکشن کې لیدلی شي. که چیرې موږ دلته وګورو، دا احمد شاه په نامه باندې محصل د ایډوانس نیټورک database management system په همدې ډول باندې project research web programming اسلامي ثقافت او وایرلس نیټورکینګ مضامین د فارم دای جاین شوی دی. په سایر بار کې هم نوموړی خپل کورسز لیدلی شي. مای کورسز سیکشن کې ثقافت، ریسرچ، ویب پروګرامینګ، وایرلس نیټورک، ډی بی ام اس او نور مربوطه مضامین لیدلی شي. دا چې نوموړی د هر مضمون کوم کانټینټس چې دی په جلا ډول باندې اکسس کړي راځي او په هغې مربوطه کورس باندې کلیک کوي. پر دې مثال زه راځم پر ویب پروګرامینګ باندې کلیک کوم. لومړی سیکشن کې اناونسمنت وجود لري، بعضې خبرتیاوې او اعلانات چې د استاد لخوا څخه محصلینو ته پرووایډ کیږي هغه په دې سیکشن کې د ده دپاره موجود دی. د هغې نه علاوه د مربوطه مضمون لپاره که چیرې کورس پالیسي، ریفرنس بوکس، بعضې یو آر ایلس او نور مټریالس د استاد لخوا دوی ته آماده شوي وي هغه په دې سیکشن کې نوموړی کولی شي وګوري. د ویب پروګرامینګ لپاره کورس پالیسي د استاد لخوا اپلوډ شوې ده، په سمپل کلیک سره کولی شي هغه ډاونلوډ کړي. د هغې نه علاوه جاوا فاینډ په نامه باندې دوی ته یو یو آر ایل یا د یو سایټ ادرس هم پوست شوی دی، چون د آیکن څخه معلومیږي کولی شي هغې سایټ ته هم نوموړی اکسس وکوي. دلته د سایټ لینک وجود لري، سمپل ورباندې کلیک کوي او سایټ اکسس کولی شي.
دغینه بعد استاد خپل هفته واره فلان او ماهانه فلان په مجموع کې سیمستر وایز فلان لري په جریان دی یو هفته کې استاد چې کوم ماټریال ستاسو محصلینو لپاره پوسټ کوي هغه په دې سیکشن کې راتلی شي. پر مثال استاد د فلم د لپاره لیکچر 1 د محصلینو لپاره اپلوډ کړی دی، محصلین کولی شي نوموړی لیکچر ځان سره ډاونلوډ کړي، یوازې ور باندې کلیک کوي او مربوطه لیکچر ډاونلوډ کېدلی شي. د دې نه علاوه هغه ویډیوز چې د استاد لخوا و محصلینو ته اپلوډ شوي وي هم کولی شي اکسس کړي، پر ویډیو باندې کلیک کوي او هغه ویډیو د لپاره اوپن کېدلی شي. د هغې ترڅنګ استاد ممکن په جریان د یوه هفته کې یا په جریان د میاشت کې د محصلینو لپاره اساینمنت، کویزز یا چټینګ رومز، بعضې نور کانټینټس د دوی لپاره اپلوډ کړي، نو هغه هم کولی شي چې محصلین ورته اکسس وکړي. دلته که چیرې وګورو ډاټا سټرکچر ورسس الګوریتم په نامه باندې یو کویز اپلوډ شوی دی د استاد لخوا څخه، نو محصلین کولی شي سمپل په هغې باندې کلیک وکړي او هغه اکسس کړي. په کوم تاریخ باندې هغه کویز اپلوډ شوی دی، تر کوم تاریخه د هغې ډیډلاین دی، او یو مهمه موضوع چې په کویز کې مطرح کیږي هغه ټایم لیمټ دی. هدف د دې څخه دا دی کله چې ته کویز ته داخلیږي او د هغې لپاره ځواب وایې په څومره وخت کې ته هغې ته ځواب ویلی شي. د استاد دپاره چې کوم وخت اساین شوی دی یوازې یوه دقیقه ده، نو په یوه دقیقه کې باید د دې کویز لپاره ځواب وویل شي. نو خلاصه ده چې ټول هغه کانټینټس چې د استاد د خوا څخه آماده کیږي په هر هفته کې چې وي تر همغې هفتې لاندې د محصل لپاره لیست کېدلی شي. مننه کوم.